قال امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام الملک و یبقا مع الکفر ولا یبقا مع الظلم. وہ دا انوری ویلفیئر فیڈریشن اور سرا بچہ میر انور شاہ سے دلی فورس بچان ورغا والا کسان بشوک بھی ممبرگو ترغلی ہو اگرچہ بگا ٹولا اقوام رغلی ہو خلق مو تیتلو نوشی منو خبر نن مخبر شلو ادک دار دا پار مو دا ترو للو کم تم ہن شہید شوی دے و کم کاسور کی شہید شوی دے نمو دا اگر دیر برپور مزامات کو دا دا گناونی سازش دا ہار چکڑے دے مو دی مزامات کو دی آر چلو مزامات پر کلے شی کام دے او بیایا مو حکام بالا تا ٹول تا دا کو صدق کے چوکات ملاویس دی دا شرپسند انصر دا کے فرقیر دور تا ورسی گی کنو ورسی دلو انشاءاللہ بیا بمو مزاحمات کو اندسی کرور بخول زو کیمان کینو امو مزاحمات جاری وی چاہی اگر پشپی وی پوری جی وی کم ہاتا وی متلاشو دغی متمحانے پختن ابمو حکام بالا نہ وکو دد شہید پختن ابمو حکام بالا نہ کو کچیر یا کوئی وکلا صحیح کنے وکلا بیا بی مو وہ ہا دا پوری سو یمو ددی بھرپور مزامات انشاءاللہ. السلام علیکم رحمان الرحیم موٹول مرغلی دا انوریا ویلفیئر فیڈریشن طرف نہ او سرا بادشاہ انوار غاک کمیٹے ریلیف فورس طرف نہ روغلو شو کی ممبڑی تا موئی دی مزامات کو دغی خبری صدا ظلم چوک کڑے دے پکور دے سگا دا کیفر کردار تا ورسی گی چاہی چوک ویلی نہ دے دی بدلا دے وشی مگر سرا و سرا متمخانے کی خبر شولو تو کور شروع دے دوبارہ متمخانے جوڑی گی مودی کی ہوں بھرپور خدمات آکو خدمات باکو مجھے پورا پورا واس دے اغواس و مطابق مودی سر عدالتا منڈا تر رکو و سلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ دا ٹول یا مری دولا رکھ لی دے اس کر زب بسوانوار کا کمیٹے و حوالے سر یا دا ٹول سیدون دی مشرون مدی دا شور کو مطلب خانی تو میرے لوگ حدثہ شوی دے شور کو مطلب خانی تا بم یا خشوی دے دا نم رزا ندے دو سے تو گھبراہٹ خبر نہ دے امام حسین علیہ السلام بول دی چوئی سے ہی لاسرا نہ دے کوئی تو امام حسین علیہ السلام شہادات خان کو کڑے چو آگا شہادات کڑے دے غطہ دا شہادات وڑو کے بری دی وہ تو پیغمبر حدیث تے سا آگا سڑائے سا آگا دخپل مور و بلور بینی نہ نوی آگا بدمو بات کرے سا ہر چو دا بات کڑی دی آگا ولد زنو دے آگا حرمزادہ دے آغا دو پیغمبر دشمن دے دو آل محمد دشمن دے اغنی دو عالم اسلام دشمن دے اغنی دو ملانت کہو ویلے جو امام حسین علیہ السلام یا آل محمد دو آغا حسین دو تشہد کے تو چو پر دوینے تو صلوات یادے استوالے ای تو علموز باطل دے یو سالہ چو دو امام حسین علیہ السلام شہادات کوی دو آغا کور شہادات کوی آغا بو مسلمانے نا اغاب څخه بار یو اغاب څنګه یای څه زم مسلمان د سې سړی په خدای لعنت وکړه او تاسو ته زه د سې یم چې تاسو ګبروی نه شوی ټول کور مته سره ده ان شاء الله کدا غا والا ک پنځلا ک شلا ک تاول ده تاول ته سره ټیټه ونه دینه به دامه تم خانه خا جوړیږي دینه به خم ته مونږ وکي کیږي حالی نه ما به هر چی تخصای شي بالکل پروا نه کوئی مٹولا کور مت سوی لوڑا لبیک یا حسین.